الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. زماننا د درس عنوان د یو مفید اصول او د هغې وضاحت. دا اصول چې موږ ذکر کوو نو د دې په بنیاد باندې و تاسو د ملحدینو سره بحث کوئ، د دې نه به اخوا بحث نه کوئ. د دې نه وروسته بیا آداب هم تاسو ته ذکر شوي دي، خو دا اصول داسې اصول دي، دا مسلم اصول دي چې دا سره هر سړی مني. اول اصل پکې دا دی یو سیز په پوهه او عقل کې نه راتلل د دې خبرې دلیل نه دی چې دا سیز دی باطل وي. یو سیز دی ستا په عقل کې نه راځي، لکه نظریه د ماده چې کومه ده دی ورته اټم وایو، موږ ورله ذره وایو. دا نظریه د پخوا نه را روانه ده او دې کې اختلاف دی، خو دا یو هم زموږ په ذهن کې نه راځي، خو موږ یې منو. فیثاغورس دا قبل مسیح تیر شوی 495 قبل مسیح دا تیر شوی. دا نظریه وه چې دا لمر چې دی ساکن دی او دا ځمکه ګیر چاپېره د ده نه ګرځي. د ده نه وروسته بیا په دویمه لکه د حضرت عیسی علیه السلام د بعثت نه یو 100-200 کاله مخکې بل یو دغه پیدا شو فلاسفه چې بطلیموس نوم ماني او داسې مختلف هغه نومې بدلېږي را بدلېږي، خو انګریزي نومونه دي، یوناني ګډوډ هم شو پکې. دا نظریه بیا پیش کړه چې نه، دا لمر چې دی دا د دې ځمکې نه ګیر چاپېره ګرځي او دا ځمکه مرکز دی د کائنات، او هغه دا نظریه هم پیش کړه چې دا ځمکه د کائنات مرکز دی، نو هر څه دته راځي، نو ګیر چاپېره د ده نه ګرځي. لکه مقناطیس د ځمکې مثال داسې دی، نو دا مرکز دی د کائنات. او په دې کې بیا زمونږ بعضې مفسرینو هم دا وضاحت کړی دی، مفتی شفیع رحمهم الله خپل تفسیر کې د دې مکمل وضاحت کړی. اوس دا نظریه چې دی راتلی په عیسایانو کې، د عیسایانو په بایبل کې هم دا نظریه ده چې دا کائناتو مرکز دا ځمکه ده. څه شی ده؟ دا ځمکه ده. خو چې کله په 19مه صدۍ کې دا جدید کم نیوټن او ایډن هیبل او داسې مشهور فلاسفه پیدا شو، هغوی دا نظریه پیش کړه چې بھائی دا کائنات ورځ په ورځ باندې خورېږي. څه کېږي؟ ورځ په ورځ باندې دا کائنات خورېږي، او لمر چې دی دا ساکن دی، حالانکه لمر هم ساکن نه دی. د دوی دا نظریه هم غلطه ثابته شوې. نور هم د خپل کهکشان 240 کیلومتر، بعضې اوس وایي چې 251 کیلومتر دا رفتار سره د خپل مرکز نه کهکشانه ګرځي. زمونږ په دې کائناتو کې په عربونو کهکشاګانې دي. اوس دا موږ لیدلی دي، دا خبرې چې تاسو کوم دا ستاسو عقل کې هم نه راځي. هسې مثال ویم، خو دا خو د دې خبرې دلیل نه شو چې دا سیز دی باطل وي که نه. اوس دا خبره د دې دلیل شو، نو یو سیز به فرض مثال د یو ملحد په عقل کې به یو خبره نه راځي، په پوهه کې به یو خبره نه راځي، نو دا د دې دلیل نه دی چې دا سیز دی باطل وي. وضاحت پکې شوی دی، یعنی یو سیز ستا په عقل کې نه راځي، نو دا د دې دلیل نه دی چې دا سیز به باطل وي. لکه ځمکه فرض مثال، د ځمکې مثال موږ یو ذکر کړی دی، دا 23.5 زاویه باندې داسې ښکته دی دا ځمکه خو بیضوي شکل کې ده، د انډ هګۍ د دې په شکل کې دا د الله په قدرت داسې نه ده، داسې رفتار نه کوي. ځمکه 2 قسمه گردش کوي، یو محور کې یو مدار کې. مدار کې کال کې یو چکر پوره کوي، په محور کې 40 غنټو کې دا چکر پوره کوي. اوس دا موږ لیدلی دی، لکه موږ خو نه دی لیدلی یار، موږ خو چې سهار هم راپاڅېږو دی لطیف آباد کې یو چې ماښام هم پکې ودو، ټول عمر موږ دلته ولې دا گردش کې موږ خو چېرته هم پکې بل ملک ته لا نړو. نو اوس دا خو زموږ په عقل کې نه راځي، خو دا ښکته کېدلي دا زموږ په عقل کې دا هم نه راځي. دا ساینس وایي چې دا ځمکه څونه رفتار کې سفر کوي، دا د لمر نه 29 کیلومتر فی سیکنډ رفتار سره دا رفتار کوي. 9 کیلومتر دا دونه سره د دې سمندرونو، د دې غرونو، د دې هر څه د دې انسانانو دا ټولې پاوا کړي روان کړي 29 کیلومتر 29 کیلومتر فی سیکنډ سره دا رفتار کوي. او دې کې بیا بله خبره کوي، ساینسدانان وایي دا چې 18 میله رفتار وکړي، یعنی سیکنډ کې لږ کم، وایي دا د خپل دا کم رفتار چې کوي، وایي د هغې نه لږ اخوا شي 2.8 ملي میټره د اخوا کېږي. څو وایي که چېرته دا 3 ملي میټر اخوا شي، وایي دا خلک به د یخنۍ نه مړه شي، او که چېرته دا 2.15 شي خلک به د ګرمۍ نه مړه شي.
ته سوچو که دا چا کنټرول کړي دي دا دې کتاب کې دا هر څه دا خبرې شته دی نو دا ګوره یاد ساته اوس دا زموږ په سره په عقل کې راځي نه دا موږ پهله ځل دا خبرې واورېدې نو خو دا خبرې موجود دي نو یو څیز زموږ په عقل کې ستا په پوهه او ستا په دا به ته وایې ملحد ده ته به ورته مثالونه ذکر کې چې دا څیزونه موجود دي نه تا لیدلي او نه ما لیدلي دي خو ته د چا په خبره یقین کې داسې ده که نه ده نو دا د دې نه هېڅوک انکار نشي کولی که څوک ته انکار کوي نو خلک ورته بیا څه وایي یاره دا جاهل دی کم عقل دی نو دغه شانته کې اول اصل پکې څه دی یو څیز دا به یاد ساتي دا ګورځان ته دا زده کوي ګوره چې دا اصول تاسو ته بالکل په یادو باندې یاد وي یو څیز په پوهه او عقل کې نه راتلل د دې خبرې دلیل نه دی چې دا څیز دی باطل وي دویم اصل کوم کار چې عقلا ممکن وي او د صحیح نقلی دلیل سره ثابت وي یو کار دی عقلا ممکن دی او نقلی صحیح لکه خبر صادق چې موږ ته وایو خبر صادق ورته موږ وایو دې سره ثابت وي مثلا الله رب العزت په دې باندې قادر دی چې یو وړه ونه پیدا کولی شي چې وړه ونه الله پیدا کولی شي نو الله په دې قادر نه چې وغټه پیدا کړي دوی دلته دا اعتراض کوي یاره ویره دا وایي دلته تاسو خپله بیا وضاحت کېږي وایي دا ما په خپله دا علماو نه اورېدلي دي یاره وایي دا بعضې احادیث خلاف عقل دي نه دا ماورای عقل دي ماورای عقل دي عقل کې نه راځي ماورای عقل ولې دي ماورای عقل داسې دي چې موږ د هغې نظیر نه دی لیدلی یو چا چې ټول عمر لکه 100 کاله مخکې چې چا موبایل نه و لیدلی او تا هغه ته د موبایل دا خبرې کولې هغه وخت یاره به وایي چې دا زما عقل نه مني ولې نظیر یې نه و لیدلی اوس تا ما نظیر ولیدو چې موبایل داسې وي په ده باندې ته ویډیو کال هم کولی شي باقاعده خبرې هم کولی شي باقاعده ته یو بل به ویني په یو ملک ناست ته په بل ملک ناست نو دغه شانته کې یو څیز لکه دی وایي یو حدیث مبارک کې راځي تبلیغي حضرات هم بیانوي چې الله رب العزت په جنت کې ایونه به دومره وي چې تیز رفتار استی زر کاله څومره دی 100 کاله د ده نه ګیر چاپېره رفتار کوي د دغه سوری به نه ختمېږي نو دا خو عقل نه خلاف خبره ده مونږ عقل نه ولې خلاف خبره ده ته د دې خلاف عقل نه خلاف باله وي چې ته د خلاف یو عقلي دلیل پیش کړي چې الله رب العزت یو وړه ونه پیدا کولی شي نو غټه نشي پیدا کولی پوه نه شوئ دویم عقل څه دی چې کوم کار عقلا ممکن وي او د صحیح نقلی دلیل سره ثابت وي مثلا الله رب العزت په دې قادر دی چې یو وړه ونه پیدا کولی شي نو هغه غټه ونه نشي پیدا کولی او خبر او دا خبره نقلی خبر سره ثابت ده چې حدیث مبارکو کې دا ذکر شوی دي درې مثل دغه یاد ساتئ یو محال عقلی یو څیز دی او خلاف عادت بل څیز دی څه مطلب یو څیز به خلاف عادت به وي خلاف عادت به وشي لکه حضرت ابراهیم علیه السلام د اور گلزار شوی و که نه قرآن الله ذکر کړی که نه چې بردم و سلاما علی ابراهیم څه شه هغه دپاره گلزار شه یخ شه آیات مبارک وی یا نارو کونی بردم و سلام علی ابراهیم شابسي دا اوس دلته تاسو ګورئ دا اوس څه شی دی دا خلاف عادت دی لکه ابراهیم علیه السلام اور نه سوځولی اوس عام عادت د اور څه شی دی اوس ته به وایې چې هلکه دا اوس محال عقلي د سره دی نه دا خلاف عادت دی ته به ګوره یاد ساتئ محال عقلي چې عقل د سره محال ګڼي چې یاره دا ممکن نه دی او خلاف عادت دا جدا څیز دی ګوره دوی دې کې بیا نه خلاف عادت پیژني او نه محال عقلي پیژني او داسې مثالونه موجود دي لکه یو څیز به فرض مثال خلاف عادت به وي هو محال عقلي به نه وي لکه حضرت ابراهیم علیه السلام اور نه سوځولی اوس دا خلاف عادت دی خو محال عقلي نه دی لکه بعضې خلک بیا دا څه ګڼي دا محال عقلي ګڼي یا دغه شانته کې مثال د حضرت صالح علیه السلام اوښه چې د دغه نه پیدا شوې وه کاڼي نه پیدا شوې وه که نه وه اوس دا خلاف عادت ده که محال عقلي ده خلاف عادت ده الله رب العزت چې د مور د خېټې نه چې پیدا کولی شي نو د کاڼي نه نشي پیدا کولی نو دا خبرې بس تاسو څه وي ذهن کې به وي ښه مطلب دا چې کوم کار چې خیر دی د ګوره خیر دی ګوره کوم کار چې عقلا ممکن وي اوس دا خو ممکن دی که نه چې پر مثال دا اور سوځول ونه کي که نه دی ممکن دا خو ممکن دی که نه چې انسان اوبو ته ټوپ کړي او دا پر مثال هغه ډوب نه کي که نه دا خو ممکن ده چې انسان د پنځم چت نه راودانګي دا مړ نه شي او خوږ نه شي او داسې شوي دي که نه دي شوي دا څه شی دي
نتیجه یې اوس سره وځي چې او د صحیح نقلي دلیل سره ثابت نو صحیح نقلی دلیل چې تا سره ثابت په خلاف عادت ابا منی کنه بیا لکه د حضرت ابراهیم علیه السلام ور نه سوځولې دوی ته من دلته اعتراضات کوي وای دا څنګه کیږي چې ور تا ورو دنګل او ور نه سوځو نو تب ورته وی چې دا خلاف ګوره دا په دی وی کنه تاسو ماته دا سه همساو خو چې هغه مار جوړ شي نو دا خلاف عادت دی که محل عقلی دی دا خلاف عادت دی ته وی ماته وخایا نو ته ورته وی چې ته مانه د نظیر مطالبه نه کې د څه نه کې د نظیر مطالبه د مدعی نه نشي کولای دا تاسو ویل دي دلیل نه د مدعی نه د څه مطالبه کوي چې د دلیل مطالبه کولای شي خو د نظیر مطالبه نشي کولای د دلیل مطالبه ولې نشي کولای نظیر تعالی دل نه دی پهله خو بس دا خبرې وي چې هغه سره ته کله بحث کې نو تا ته به دا معلومه وي چې بای خبره به د کوم ځای نه شروع کوم هغه څه مني څه نه مني اول به تا هغه ته دا وایي چې ګوره دلایل چې دي ګوره دا یوازې مشاهده او خواص نه دي او نه ساینس خبر صادقه رښتونی خبر دا هم دلیل دی اوس دلته موږ سره چې دا څونه ګوره د حضرت عیسی علیه السلام دپاره چې هغوی د جنت نه خوانونه راتله د دسترخوانونه عیسی علیه السلام قوم دپاره چا دپاره اوس دا هغو د موسی علیه السلام له من او سلوا و نه نور خوراکونه هم راغلي وو راغلي دي تیار دسترخوانونه د اسمان نه د جنت نه راغلي دي اوس دا محل عقلی ده که خلاف عادت ده ته به درته دغه وایي چې بھائی دا محل عقلی نه ده چې الله رب العزت په دې دنیا کې یو انسان ته رزق ورکولی شي د جنت نه ورته نشي رالیږلی دا خلاف عادت ده دا خو زما اوس ته نظریه ده چې هر څه الله پیدا کړي الله موجود دی سر دې په اخلاص نشو دویم اصل چې د ګور په کار لکه دا وایي چې داسې وایي چې لکه کوم کار اگر چې عقل یې محال ګڼي چې خبره وضاحت وشو نقلي صحیح دي راغلی وي خبره صادق نه اوس وکنه وګوره او دا خبره د نقلي خبر سره ثابته ده چې حدیث مبارکه دي لکه یوازې دا خو نه ده داسې نور څه نه احوال دي درې مسل محل عقلی یو سیز دی او خلاف عادت بل سیز دی لکه یو سیز با خلاف عادت به محل عقلی بنوي محل عقلی بنوي دا ګور د حضرت ابراهیم علیه السلام درې مسل کې دا وضاحت په خپل باندې موجود دی سلورم مسل د موجود کېدو د لپاره محسوس کېدل او مشاهده کول لازم نه ده یو سیز به پر مثال وایي طالبانو د موجود کېدو د لپاره مشاهده کول او محسوسېدل یو سیز محسوسول لازم نه ده یو سیز یا زه محسوس کما او یا د زه مشاهده کما څه مطلب بعضې زونه په مشاهدې سره ثابتېږي اوس ورځ او شپه راځي دا په مشاهدې سره هر انسان ګوري بعضې څیزونه په حواسو سره ثابتېږي اواز اورېدل په غوږ اورو که نه په سترګو لیدل که خواص خمسه بیا خواص ظاهره چې کوم دي هم دا پنځه دي او خواص باطنه هم بیا پنځه دي لوګی لیدل دا په عقل سره ثابتېږي اور لګېدل دا تا ته عقل ویلو په خواصو سره لکه اور چا لیدلی نه خو لوګی ولیدو لکه بس هلته اور لګېدلی دغه شان ده کې او بعضې څیزونه په صحیح نقلي خبر سره هم ثابتېږي لکه د مخکینی اقوامو خبرېدل دا په نقلي خبر سره ثابتېږي عقل کم ځایونو کې دوکه خوري خبرې موږ به د زه مذهب ولې نه پرېږدم په دې کتاب کې ما وضاحت ذکر کړي دي دا کله چې تاسو د غرمې روان او تاسو داسې صحرا ته وګورئ هلته به تاسو ته شګي اوبه ښکاري دې کې د عقل دوکه خوري د نظر دوکه شته دی د عقل دوکه کې خو دا یو ځل دوکه کېږي بار بار نه دوکه کېږي نو دا یوازې نه چې ته په عقل باندې خبرې کوې ډېر داسې ځونه چې هلته ستا عقل ګوره کار نه کوي که ته وایې چې زه په عقل باندې الله معلوموم نو دا غلطه خبرې دي دا عقل دنیاوي عقل دی په دې کې دونه دغه نشته دی طاقت نشته دی چې ته ماورای عقل خبرې ما بعد طبیعت څیزونه دې ته ویلی کېږي چې ته په هغه باندې معلوم کړي بعضې څیزونه وضاحت وشو د موجود کېدو دپاره محسوس کېدل او مشاهده کول لازم نه دی بعضې څیزونه په مشاهدې سره ثابت کېږي لکه ورځ راتلل شپه راتلل دا په مشاهدې سره هر یو انسان ګوري او بعضې څیزونه په حواسو سره ثابتېږي لکه آواز اورېدل دا په غوږونو سره ثابتېږي وغیره وغیره دغه شان کې او بعضې څیزونه په عقل سره ثابتېږي لکه لوګي لیدلو سره د انسان په عقل کې راشي چې اور لګېدلی حالانکې اور چا لیدلی تا نه وي لیدلی بعضې څیزونه په صحیح نقلي خبر سره هم ثابتېږي لکه د مخکینی اقوامو د تاریخ نه چې موږ خبرېږو دی وایي سکندر اعظم تېر شوی دی اوس دا فیثاغورس بطلیموس دا څونه چې فلاسفه تېر شوي دا خو موږ له دا چا لیدل یار دی اوسه پورې دا همدا ساینسدانان د هغوی حوالې پیش کوي که نه د هغه دا نظریه او دا نظریه ده دا نظریه موږ له چا ښودلې دي دا خو خبرې صادق سره ثابت دي یار دا خو نه ساینس ښودلې دي او نه موږ ته که چېرې ته دا خبرې صادق د بین نه وباسي
ستا خو سم نه پاتې کېږي ستا خو عمر چې څونه دی بس دا به مني ته به د بل خبر هم بیا نه مني. 5 نمبر چې دی په منقولات محضه باندې دلیل قائمول صحیح نه دي او د دې دپاره دلیل مطالبه هم ضرور ده. مطلب مثلا چا ویل چې چنګیز خان په نور ملکونو باندې حمله کړې دي، اوس که څوک وایي چې په دې خبره دلیل پیش کا چې دې حمله کړې دي نو د دې جوابدار چې دا ممکن ده. ګوره یعنی په منقولات موږ ته چې سره نقل شوي په منقولات محضه باندې دلیل قائمول فرض مثال چې اوس ته د خلاف ما ته دلیل پیش کړه په کوم دلیل ثابت دي تور تو هر دا تاریخ ذکر کړی دي کته وای چې دا کله کړی دي ما ته وخیوه نو هغه وخت خو یو قسم مسلم نه پاتیار چې زیاته وخم خو ته به دا تاریخ لکه موږ چې غیر مقلدین ته وای چې ته بس کې اعتماد وکې ته چې د مین دا امامانو باسي او دا د سند راویانو باسي استادین پاتې کیږي د خپل دی وای چې الګا دا حدیث صحیح دی او دا ضعیف دی الګا دا حدیث ته صحیح او ضعیف چا ویلی الله ویلی که رسول ویلی تا خروس ته خلکو ویلی دي کنه سو کال رسول کې امام صاحب چې دوی دا جرح شوی د فرض مثال نو دا جرح ته چې تا 100 کال پس راځي او تر بیا په یو داسې مجتهد فقيه الاثر باندې جرح کې چې داغه فقاهت ټول دنیا منلې نو دا به قبليږي به سره قبليږي نه دغه شانته کې اوس منقولات محضه دي اوس ته وای چې الګا دا مونږ ته نقل شوی دي د خلاف مستماتو خو چې کله دا جنگ کړي دي نو ته ورته بھائی تاریخ پلان کی کتاب لیکلې پلان کی دا معنی کني ک معنی خو تعقل او کني معنی ته جاهل تاثر د خبرې کول بحث ضرورت نشته پوه نه شو همداسې یو چیز په صحیح نقلی خبر سره چې ثابت شنو د منل دا پر مثال په انسان باندې سدي واجب دي. شپږم یو دلیل یو چیز دی او نظیر بل چیز دی دې کی تاسو نه مطالعه کوي ښا دې تاسو نه د نظیر مطالبه کوي د دلیل مطالبه نه کوي وی خوا ما د ملحد پوسټ کتو کله چې سره موږ دا بحث مباحثه شروع کړو به پوسټ کړو وير دوی سره ثبوت نشته دلیل شته نو ما وخندل ثبوت څه ته وي یو چیز ثابتي کې پس ثابت دی اوس عدالت کې چې یو جج فیصله کوي پس باندې کوي په نظیر کوي که په دلیل کوي په نظیر کوي به ډیره مشکل شي ځکه که یو سړی قتل کړي به بل قتل جج په مخ کې کوي کوي به کنه کوي نظیر خو څنګه دی وجلې دا به تمانچر علي بزاغه نه بیا دا خو د جاهلانو خبرې کوي دي خبرو باندې پويږي نو دلیل یو چیز دی او نظیر بل چیز دی د مدعی نه د دلیل مطالبه کول شي خو د نظیر مطالبه ته نشي کولای. حضرت موسی علیه السلام امسانه به مار جوړ شو د دې په دلیل د دې په باره کې هو تاسو موږ نه د دلیل مطالبه وکړي موږ به درته وخایو نو په دلایلو کې خبر صادق شامل دی که نه دی شامل دی. دغه شانته کې وم اصل په دلیل عقلی او نقلی کې د تعارض څلور صورتونه دي دا خبره چا ذکر کړې دي دا الانتباهات کې دا اشرف علي ثانوي رحمهم الله ذکر کړی دي حکیم الامت دا د ذکر کړی دا غنه موږ دا اصول ذکر کړی دا اګي به تاسو دا وګورئ د لپاره په کې لک شعر د نورم په خواريو کې ځان په مکمل پوي کې همغه مختصر ذکر کړی دي صرف دغه لپاره و مثلا په دلیل عقلی او نقلی کې د تعارض څلور صورتونه دي اول دواړه چې قطعي وي اول ګوره په دلیل یو خو د خو ماته وشي شي یو خو دلیل عقلی راغی بل خو نقلی راغی عقلی او نقلی دلیل چې راځي بیا بسکه نقلی تاسو سره دلیل دی عقلی دلیل ساينس سره دی پر مثال ها دواړه پر مثال دیو بل خلاف راشي یو عقلی دلیل دی بل نقلی دلیل دی دا غي څلور صورتونه ذکر کړی دي اول چې دواړه قطعي وي د دې څه وجود نشته دا یو عقلی او نقلی دلیل ته پیدا کې چې د اسلام خلاف ځکه د صادقینو په خبره کې تعارض شي دا محل دی کنه دی پوهیږئ زما په خبرو دویم دا چې دواړه ځواني وي نو الته جمع کولو گنجائش وي ځواني ثابت وي پر مثال دلیل عقلی او دلیل نقلی دریم دا چې دلیل نقلی چې دی دا قطعي وي او دلیل عقلی دلیل نقلی دا سوي قطعي وي او دلیل عقلی دا ځواني وي نو دلته به بیا څه کېږي نقلی به مقدم وي په دلیل عقلی باندې ځکه دلیل نقلی قطعي دی او قطعي مخکې وي په ځواني باندې او څلورم دا چې په دلیل عقلی چې دلیل عقلی سوي دا قطعي وي او دلیل نقلی دا ځواني وي نو دلته به دلیل عقلی مقدم وي په دلیل باندې مثال ګوره یو انسان ته وایي اوس وضاحت کړي ګوره دلته متوجه شي یو انسان ته وایي چې زید سحر 9 بجې دا په مدرسه کې و تاسو ته اوس یو مرګري وایي چې لکه زید 9 بجې ما مدرسه کې ولیدو صحیح شو او بل کس درته وایي چې دا 9 بجې درته دی چې زید خو په کور کې
او دوه خبرې تا ته مخې ته راغلې که نه نو دا اوس دوه حکمونه دي که به یو صحیح بل به غلط وي که نه نو دلته چې د کم کس تا ته بیان کوي نو په دې کې به ته د معتبر سړي خبره منې څه به کې معتبر خبره یو خوا ساینس تا ته یو مسله ثابته کړې ده یو خوا د الله محبوب د الله مسله ثابته کړې ده نو رښتیا وایي معتبر پکې څوک دی د الله محبوب دی ولې هغه په یوه خبره کې اوسه پورې چېرته چا تعرض پیدا نه کړو د ساینس نن یو نظریه وي اوسه بای بله نظریه وي خبره باندې پوه نه شوئ نو دغه یو څو مختصر پر مثال اصول موږ ذکر کړي وو دا یاد ساتئ چې دا اصول تاسو صحیح دا کړل زده کړل او د نه وروسته دعوه جواب دعوه او د نه وروسته چې بیا دوی سره د بحث کولو آداب کله چې د خیره تاسو دا ان شاء الله زده کوي که نه نو هغه نه وروسته بیا تاسو اوس هم کوشش کوئ دا کوم ګروپونه چې ما تاسو ته بېګاره لېږلی وو د واټساپ په ګروپ کې څوک موجود دي که نه هغه جاین کوي نن د 25 تاریخ نن دی لکه چې که نه 26 دی نن د یو ملحد یو مسلمان سره مناظره ده په دې ګروپ کې ماښام به شروع کېږي نو هغه لږ اورئ هغه باندې سوچ کوئ فکر کوئ کوم اعتراض مه اعتراضیه ځان سره لیکئ چې د هغه جوابات موږ راوباسو پوه شوې نو دا اوس تاسو عملي میدان کې به تاسو ته او دا اوس ښه دی تیار ګروپونه موجود دي ستاسو پسې خرچه هم نه راځي برځ مثال صرف اورئ که دوه درې ملګري مې یو ځای راجمع کېږئ نو دا اورئ چې دې کې تاسو وچلېږئ دې دا اعتراضات به بعضې داسې وکړي داسې بېکاره اعتراضات به کوي چې ستاسو به ورته عقل هم کار نه کوي چې دله اوس څه جواب ورکړم خو ته به هغې ته ځان به هم کنټرول ساتي او معقول جواب به ورکړي نو عملي میدان کې دا اوس تاسو دپاره یو موقع ده چې انشاءالله تعالی په دې کې تاسو دغه وکړئ نن د زیارت ورځ ده بس په همدومره باندې په دغه وکړو ما در لېږلی دی ګروپ ما دا کې لېږلی ما لینک را لېږلی و هغه جاین کې چې بیا ډک نه شي واخر دعوانا الحمد لله.